السلام علیکم ګران دوستان، امید کوم ټول روغ جوړ. ګران دوستانو، په نن ویډیو کې زده کوو چې تاسو څنګه کولی شئ چې جیمیل اکاونټ په صحیح طریقه په خپل موبایل کې جوړ کړئ. نو که تاسو زما په چینل کې نوي یئ، پلیز مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن آن کړئ چې ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي. نو څو د موبایل سکرین ته زموږ سره اوسئ، کوم یو پارټ چې پکې مس نه کړئ تاسو ته بیا په اخر کې پته نه لګي. ویډیو تر اخره وګورئ. د موبایل سکرین کې به تاسو جیمیل باندې پریس کړئ، هغه نه بعد به تاسو ګوګل پریس کړئ. دینا بعد به لاندې کې لیکلي دي کریټ اکاونټ باندې به پریس وکړئ. دلته کې دوه آپشن راغلی چې فار مای پرسنل یوز، فار ورک اور مای بزنس. نو داسې دواړه کې یو انتخابوئ چې زه د پاسه انتخابوم. نیکسټ به کړئ. هغه نه بعد به دلته فرست نیم ولیکئ، خپل نام به ورکړئ. دلته په لاندې کې شورټ نیم آپشنل ده، که تاسو ورکوئ ورکولی شئ، که نه ورکوئ هم نشئ ورکولی. زه نه ورکوم، زه نیکسټ به ووایم. دې نه بعد به بیا ډیټ اف برث به ځان ته یو سلیکټ کړم. فار ایگزامپل تاسو چې کوم خپل ډیټ اف برث بیا ځان ته ولیکئ. ایډ به ولیکئ. دې نه بعد لاندې کې جنډر فیمیل میل، تاسو ځان ته که هلک وی هلک سلیکټ کړئ، که جینۍ وی بیا ځان ته فیمیل سلیکټ کړئ. نو زه میل یم، هلک یم، میل به سلیکټ کړم. نیکسټ به ووایم. هغه نه بعد به هلته یوزر راشي، یوزر اکاونټ. په دې ځای کې مختلف تاسو ته دوه راغلي دي. پاس که تاسو غواړئ چې ځان ته خپل کنیکټ کړئ، لاندې باندې پریس وکړئ. که غواړئ ځان ته خپل تیار کړئ یوزر، نو زه ځان ته یو تیاروم. تاسو دلته داسې کوئ، کوشش کوئ چې نام لیکئ، نام سره یو ډیجیټ هم ورکوئ، مطلب 1 2 3 داسې څو NC ورکوئ ځان سره. به نیکسټ وایئ لاندې کې. نیکسټ نه بعد به زموږ یوزر جوړ شو. بیا به دلته کې تاسو یو سټرانګ پاسورډ ځان ته تیار کړئ. صحیح پاسورډ به ځان ته تیار کړئ چې په هغې کې هندسې هم وي، کیپیټل ورډز وي، سمال ورډز وي، هیشټیګ وي. داسې یو پاسورډ ځان ته تیار کړئ چې اتونه مطلب بره وي، کم نه وي. نو بیا به لاندې راشئ. که دلته تاسو غواړئ تاسو خپل نمبر هم ایډ کولی شئ. نو زه فی الحال نمبر نه ایډ کوم، زه به لاندې سکیپ باندې پریس کوم. نو تاسو اکاونټ فی الحال په دې ځای کې دومره و چې تیار شو. نو بیا به تاسو وکړئ چې نیکسټ باندې به لاندې پریس کړئ. لږ مخکې نور کار پکې پاتې دی. نیکسټ به ووایئ. بیا به لاندې راشئ. بیا به آی ایګري باندې پریس کړئ لاندې کې. دې نه بعد به بخښنه غواړم، نیټ لږ سلو ماته ښکاري نن. ځو مخ ته. دې نه بعد به تاسو په خپل پاس آیکن باندې پریس کړئ. نو که تاسو غواړئ چې خپل جیمیل ته تصویر ولګوئ، په دې باندې بیا پریس کړئ. نو دلته تاسو آپشن راکړئ ټیک ایډ پروفایل پکچر، په دې باندې به پریس کړئ. نو دلته تاسو ته 3 آپشن درکړي دي. که تاسو موبایل نه تصویر اخلئ، مو ګیلري نه ګیلري کې هلته پریس کولی شئ، که نه داسې دلته جیمیل کې خپل تصویرونه پراته دي. نو زه یو ځان ته سلیکټ کوم. نو تاسو کولی شئ دې ځای نه یو تصویر ځان ته سلیکټ کړئ. زه دا سلیکټ کوم فی الحال. نو ستاسو جیمیل اکاونټ په کامیابۍ سره تیار شو. امید کوم چې زما ویډیو مو خوښه شوې وي. پلیز ویډیو لایک کړئ، دوستانو سره شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن حتما آن کړئ چې ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي. مننه.